ویش درجه ته ندې مون استفاصيلت حاصل دي چې کوم مونز د جماعت سروشی په اغه مون باندې چې کوم مون ځان نشوي نو سمره لوی تعاون زمونږ ارورس کی ارورز لوی لوی تعاون زمونږ روان دي نو چې دا ته چاته و چې یو روپۍ په ویش تدې مليشاه ته ولي خلخ زي وې اوران گئی په شپې تدا سودی ته وليږي ودل ته يو په يو دا اول ته يو په شل او په او ديرشت نو د دنیاوي ګټه د پاره ملک پرېدو چې ال ته يو په شل او منستزان له اوکي او د جماعت سره اوکي نه دا يو په وويشته او چزان له اوکي يو په يوده سمرلوي نقصان هم هر اورس کی سمرلوي تاوان سره هم هر اورس سامنا کیږي هر اورس وی ش درجی زمون منس کمی کی یو پيو یو, یو پيو نکایم ډیری دی زکا زکا مونزان لکو نکایم ډیری دی نا نکایم ډیری کمی دی زکا تلڑی رغټ د میزان دوم رغټ تلدا چې پيو چابړی کېدا اسمان عظمک کی دی دواړنو دا ب پيو چابړی کې راشي دوم رغټ تلدا دوم رغټ تلدا دغ تل, تل, تل تبم پیشی کی التبصور کو دسی ورځ را په سر روانه ده دا پلار نه ده دا پلار دی باراش او بچی تبوایی بچیا ته سما زوی دیوې او بالکل اومه بچیا تا د پارمه خوب قربان کړه او بچیا تا د پارمه ځان د پارش په ورځ مه پزان یو کړي او پلار منما مقصودی خبره کو مقصد دسه پلار به ورته وي زما یونی کی کما شوی د بچیا دا, بچی دا یوې نېکې ضرورت تراته اگر نېکی بماله را نه کی دا بچي بورتوي چې زما ل خپل تول نه دی شوه نه کما ته نېکی کما شینو ماله بسوک نې کی راکی ارس منما لارو نېکی نشم تر کول یوم یفرل مرء من اخي و امه و ابي و صاحبته و بني لِكُلِّ مَرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِ <تضح> دغه ورز بد ارسړی او شانې چې دبل نه بي بي پروا کړې زکه خوایې قیامت لو یا تماشا دا کپخبل تماشا نشوې الرحمن د قیامت لو یا تماشا دا خو کپخبل تماشا نشوې الرحمن لو یا تماشا دا خو چې پخپل تماشا شې نو بیا به تماشا اونمي نينا ال تبعر سړې پخپل تماشې له لوی تماشا دا خو ال بلوي چې کله پخپل تماشا نشینو ار سړې به پخپل تماشې خذ بدر نتختی تبوي تزم ما بيبي واو دا میکړو دا میکړو دا اور سمنن وا یا یو ونی کی مې پکارد نه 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 زمات تول پاتې دي ز تا سره یو نیکي امداد نشم کولای دا یو نیک په یو نیکای بله او ډیر وڑی په یو نیکای بلته او ډیر وڑی یو سړی براشی احادیث مبارک او کی راضی نیکي او بدای به برابر شي مثبت ډول به یو شان روخيج نن به جنت په سل کیږي او نه د جهنم په دی کې با یو فرشتہ راشی د پلار یو اهبروړي شد د پلار دړنه یو اه استله د خبرګان یو اهبروړي د پلار یو اهبې د بدو غتل درنکیو فیصله بيد جهنم وشي یو اه وخلنا سپېړنا کنزلنا د پلار دړنه چې یو اه خطلې اه یو आवाज تی نه خطلې اغه आवाज بکی دین اوغه आवाज بدنی د بدو چابړې درون درون بې کی درون اغه چابړې به درون کی یو اه او د دې سړی فیصله د جهنم به شي ز جهنم ز کده پلا یو اه پکې راغه پتلک نو د جهنم فیصله به شي دا اهونه به الله تلیه د پلار دړنه چې دا بڑا سراوزی یو دا پر یاد راوزی دا بم تلل شي یو صحابی راغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم تفرمای غلامان مني اگر غلام مکلنا کل خیانت کې کلمات دروغ وي کلمه خبره نه مني زئی ورټما زئی اورټما او ذول السزا ورکما تديبم تول کیږي نو ویله سلام ورته او د دې ستاد غلام دا خیانت پپتل کیو چابړی کی, کی خو دلیش او بل طرف تبستادا قار دړ کی خو دیش کدا قار دړ دې په سیو نوتبدا اغزیمداري او کدا غ خیانت سیو جا بستا ذمہ داري چې چالقار دړ ور کای کنا نو دا سوچ کوا چې د دجورم سمره دی او زما د اقار سمره دی دا بتلیل شې دي ته یو تل لګې دي ولي ونه ضوع الموازین القسط ليومل قیامت طلب قایموم د انصاف ابد انصاف تلې جواب سوقي خبرې جواب سوقي جواب په میدان محشر کې پیغمبري پیغمبر بدربند الله گواکې پیغمبر ولادری د نیکو د بدو طول بم کی خدای صحا البم خدای دې تلې تبسم غ مخ مخ کیږي چې پیغمبر هم ولادری د نیکو د بدو طول شروع شي دا احنبا نو د پلا یو اح برول لې شي او پتل د بدو کی بکی غد لې شي د سړي ب فیصله د جهنم شي چې ز جهنم وی دی چې جهنم تروان شنه دی بو ګورینو پلار بم جهنم تروان دا غبم یکای کمی شي دی بو یال الله دا زما پلار دی زما پنی کو اسه زما کار او نشو الله زما د انیکای د لورکه او زما د پلار دی په جنت تلل زه خو اسه جهنم تروان رب العالمین بو توي دا غ پلار دی چې دا غ د وجنه جهنم تروان نن چرواني دا د پلار یو آه ده ننستا مخذ جهنم کلا خو ذا چت پپلار وسم خپکېږي نما وب خله د پلار د جنت تزیو تور سرم جنت تڅد وړه ځای وړه ځای جنت تم وب خله درحمه او د کرم معاملې بم ډيري خو سب کول غواړي نور الله ډير رحيم ذاته الله ډير کریم ذاته درحمه او د کرم معاملې بي او اعمال بکاو اعمال بکاو چې د سیوه تل پرته یو تل پرته دغه کې بدا ارس تللش ارس باغي با کې تللش نو اغه ورځ لزان ليو تیاری وک اغه ليو فکر وک چې اغه ورځ کې برالدا ټول منذ نب الله تل الله دې رحم وکې نو چې د جمی منذ را لوتلی او د جمی منزنم ټول فرائض را وخی جو سنت وسره د سره نه لیدی خیر کین نن صباح سنت ختم شو صرف فرض من دی یو غر دی د جمعات ا د سنت چی پری دی او ته لک د لاس نه ونی س لگما ته ودریګ لگما تو ګو ردا تا د چا سنت پری خو دا د امام الانبیا نبی کریم صلی الله او سنت پری دی حو سی کوثر لبنورزی امام الانبیا بنوی ني داغه مخه ته بنو ودریګ او, او دسی پر داړای پری دی دسی پډاړه گناہ چې در نو شی خلق ته مخ کار وکړه خپل گناہ خلق ته مخ کار وکړه زکا پټ ادا و الله ته معلوم ادا الله به دې پټ معاف کړي خلق ته مخ کار نو ته چې منځو شی وکړه روان شی د جمعه ته نو ځې کل امتي معافل الا المجاهرين اویل سلام فرمای زما ټول امت الله معاف اغه امتیان میں نہ معف کئ چې اغه گناہ پر جرأت کئ خکارۍ کئ پډاډۍ کئ دینه بل اډاډشتہ کنا چې مونځو شی او خپ پډاډه باندي خپ پډاډه دې د جمعہ تر وان شی اته ودریګا تاته سپاتی ندی تاته سپاتی ندی بس تبه حوضه کوثر لو ورزید امام الانبیاء مقتا وی بچت اغی اگر پر داډ چي بديده جوبي په ورس سنت پري خودل کلم کلاوا راوتليو زمہ سنت پدي پري خودل تان زيرما تان زيرما ام گنا کو ام اخکار کو ام داډک کو ام په جرأت کو دا ګره او د یاد ساته خد ځن سره اولي کوي ویلي کوي چې کم سړې سنت پريدي سنت د د فرض بناقصي ښا د د فرض كامل کې دینش د دې مطمئین وو چې فرض دې مګړي دي فرض یې نیمګړي نیم چې کم سړې سنت کوي د د فرض کاملي ا کو د جمعي د منز دی الله غټه تلي تمخامخ پدې کې کمې راوزي چې دې سرتور سر کړو پدې کې خود اخوا دې خوا کتلو پدې کې خود خبرې کولې وایي بس سنت ولا روالې چې د منس په مکملو چوکه تشویچره د خوړو د جمی د ورځی سنت شتادین سچل بک وې دمو پس 96 سر یو کم طرف تروان د چامه خلبه نه ورزو د امام الانبیا تبم پیشینه کی قربان د صحابه او نشمزار د صحابه او قربان قربان سنتنا د امام الانبیا اداي محفوظ کړي او ادا ادا د نړیوال سلام مستبای کتل چن ابي له سلام سجده دي سي لغي اق قشن سجده و لګول زکه خن ابي له سلام يورزوي ما جنت اوليدو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی جنت می اوليدو وکلا فل ال... بالمنام او في ليلت المراج پدي دو مو کو د جنت ل دي شيبل زینا يا خوب کی می اوليدو يا می د مراج پش پول ابو بکر صدیق رضی الله تعالی انو خاپش وي چې ز د سروين چې سره سره وی به السلام ورتي تو ولي خپکهږي تم خپکهګي وي ولي تاسوکه مخپکهګا چې پټول امت پیغمبرانو جنت حرام دي چې سو پوره ز نعمتله او پټول امت یا نو حرام دي چې د سو پوره زما امت جنت تني تله او زما پټول امت جنت حرام دي چې د سو پوره ابوبکر صدیق رضی الله تعالی که ما په سي جنت تسي زم ما په امت کې بډوم به اگې جنت ته داخليږي کم جنت چې ما په خوب کې لي دي يا به پشپد معراج لي دي ته مخه پکېګا اگې جنت ته بده ټولو نړمبه تسي همون با په بار چغي وایو چغي به ودنواله سلام په عزت ځان قربانوم دا منما دا مينه وساتو د ختم نبوت جلسی لراغلېما او په میدان کې به ولاړ یو پرون عليه السلام دا بن برداشت کو او ولاړ یو دا ټیک خبره ده د جمعه پورس چې دا سنت پرې دی دا چې سنت جلسی لراغله او سنت پرې دی د جمعه پورس ته پرون عليه السلام نن کوي ته د امام الانبیا سنت محفوظ کوي او د جمعه پورس سنت پرې دی او د مسجد نه اوزي د جمعه پورس سنت پرې دی او د جماعت نه اوزي مخې له ورزي کنه امام الانبیا سربدی پیشی کیږي کنا سترګ به مخامخ کیږي کنا حوض کوثر لب ورزونه امام الانبیا بناسی وای په حوض کوثر به آسمان دستور عمر لوخی او امتیان به زیو وبوس کی او امتیان به زیو اسنه چې امام الانبیا مخیل ور شو غره نه مخ واړې ارانه په حوض کوثر مخ واړې عظمت سنت نه دیکړي تاغه سنت نو کړي تاغه وی دا سودي خسنات تینو دا خو سنت تینو دا خو سفرس ندينو چې ال تدرنه مخ واړي چې دا سنت د چاو دا دا چا سنتو ما چا کړي وو مون بزرو وایو خسنات تینو خسنات تینو دا سنت ندي دا, دا امام الانبیا لمن ولي دا, دا امام الانبیا سرعشق ده دا, دا نبی عليه السلام سره د محبت نحق ده بچې پوکه بچې پوکه بچو سنت مپریده ازوانه خو له زوانه الله درکړي دي سنت مپریده خو له په کلار منسکوي په کلار سنت کوي الند جمعه زماده محبوب سنت دي زبخو المحبوب لمخ تزما سنت چرته مپریده چري مپریده چري چري خو په اہتمام د سنت او اہتمام کوي منزده ځانبندې جمعه کې پهم دا بدمغنه خام شتيو مقتدي چې د جومي پورس امام ته وای چې مولي سیبو چې نبی له سلام په د جومي پورس په مانزه کې کوم صورت نو وین نن اغه صورت نو وای چې مونږ له خوشالش مونږ ته بلګ یاد تازه شي چې نبی له سلام با د جومي پورس کوم صورت نه په مانزه کې وي امام به مخکشي چې سبح حس ربك الاعلى بلکې به وای چې حل اتاه کا حدیث الغاشی والجی مجددیان خو بسی ودریږي کنه مجددیان بیا وېدې منس او کت کینو بل زی ته زو چې لړن منس الله اکبر الله اکبر امام الانبیا با اکثر د جمعه پوره او د اختر په مانزه کې داوی چې کله با اختروم راغې جمعه بموا هم با اختر وضو هم په د جمعه و اختر مانزه کې بین صد به حس ربک الاعلى بیا هل اتاک حدیث الغاشیه بیا پاک ګروس په پا جمعه کې بیا صد به حس ربک الاعلى بیا به به بی حل عطا که حدیث الغاشیه د به جمع مانځکي هغه وخت لار د دا دارلوم دیوبند طلبه یو ورځ استاد توي وی حضرت مونږ ته یو ورځ د نبی له سلام په شان تلو کې چې نبی له سلام په پلار رسم خو سنی سنت پری دین زور ته تل څنګه وخی زور تر ډوړې طریقته سنت طریق اذه مانزه سنت پری دین زور ته د ډوړې سنت کمزې وخی نو د دارلو می دیوبند طلبه او د استاد تو وي وي د نبي له سلام په شان تل را توکه جناب رسول الله په پلار سمته دي سي وګرسه هغه ورتي طلبه او دا ډير غټ سوال دي د ځدي سي نشم کوله ما تلک صبر وکه ما تلک مو قره زب کتابونه وګورم دا ډير ګران سوال لې بلورس استاد راي د شمایل کتابونه ترخه کې ني ولي د نبي له سلام د سيرت کتابونه وي طلبه ما ته ګورایخه اما سره د شمایل کتابونه د لیک دی امام الانبیات لدی زنن اقا شانت له کو مګوراته طلبه انتظار کو چې استاد یو سو قدم واغستل طلبه چغی کړي راپری وتل پډا غوا بس حضرت با ولې مونږ برداشت نشو کولې مونږ استاد اتل ولیدل مونږ تنبلا سلام رايات شو چا بلا رسنګت ثم سنگ بروان و پلارمنګ برداشت نشو کوله ننن مقتدی سنت پری دینه زور تد لاريت له سنگ و خيم اد جومي سنت نه کې زور تد ډوړې سنت سنگ و خيم اد جومي سنت پری دینه تد ډوړې سنت خولري خبره ده لاريت له خولوي خبره ده اس نه ګوره اس نه زوانانو چې امام الانبيا رانا مخواړي ګوره چې امام الانبيا رانا مخواړي چتا سنت پر خودي دي ټول په احتمام سره دا عہد وکي دا لوز وکي چې مون بدن نن نه په خوه سنت نه پرېد پینځم نن ته د جمعه نماز کې وتی نو سچل او کورونو کې مده بچو غوړه کوي فرض وکي ودانګي چې د نن نه دا سنت پرېدي نه د جمعه پرېخدل اوس په سیده ماخا ما غ پرېدي بل ورځ په سیده ماخوته نه غ پرېدي کدی بچي فرض منز او کو بیانو مال نوم بدلک چې نن سنت پريدي او اطبپسپ پريدي فرض منزم پريدي نو د سنتو اهتمام کو رب العالمین دې د عمل کولو توفیق